السلام علیکم مرګرو، څنګه یې؟ ستاسو خدای جوړ استي. دا ګوري دا کور ګوري خاص تاسو ته موجوده اس بسنګ زګیده تاسو د علاقې خیمه دا د سیو محل جوړ کړل دی دلته شاتم د خوشاته اوس زمانه ریکارډینګ لاړو کنه، یعنی دا کوټ د پګیو کوټه دا یعنی کوټیج کنه او تور به د ګټ کړه نګه سیو باسم او تغل د پګیبل کوټیج دی بیا تاسو ته خیمه چې دا پسنګ ځکه اوسېږي دا کورې په پسنګ ځکه جوړ کړی دی ډېر ظالم بچی دا په کې بل کوټیج دی کنه دا د خو د دې بوټو کې پټ دی خو مقصد یو کور دا دی یو هغه دی کنه درې څلور داسې حویلۍ پکې جوړې کړې دي او د دې دا ځای وګوره ښه دا څنګه ځکه دی ګورې ورته دا خالي تاسو چک کړئ چې دا څنګه ځکه اوسېږي دا ګیرونه ور برابر کوه نه ورته کې برسې دا دی ګوره ښه دا اوسی کی بیخی په جنگل کې او دومره غټ جنگل دی چې له دې نه تقریبا 1 کیلومتر غیر چاپیرا شپږ نیم 1 کیلومتر غیر چاپیرا بیخی آبادی نشته لري کنه دا پر افا کوم دا وکړي پرابلم جوړي نو دا وګوره دا د کور ایریا ده ها دا جنگل وګوره او دا وګوره دا چې تیریږي تاسو ته پته ولګي چې دا څومره ځان او څومره یو تنها ځکه پروت دی ظالم بچی دا ګیر چاپیره صرف دا یو روډ دی او دا یو روډ هم صرف د خپل کور ته بوتلې دی او نور دلته ګیر چاپیره هیڅ هم نشته دی بس صرف ځنګل دی ګوره دا ګوره فقط ځنګل دی بل څه هم نشته دی او د کمال خبره دا ده چې دلته اوسېږم نه پرمننت مطلب ویکند کې ځیرا ځي په هفته اتوار په ورځ باندې راشي او دلته خپل ښکار مار یا هر څه چې کوي کنه هغه وکي او بیا واپس نو شوقیان خلک شته دي هغه هر رقم کار کوي ټول عمر مې چې کوم محنت کړو بوډا سړی دی چې کوم محنت مې ټول عمر کړو هغه مې ټول په دې کور باندې لګولې دي دې ځنګل کې دننه مې دا ځای خو اردان اغېستې خو دا لاره جوړول او دا نور کار او دننه دا حویلې نه جوړول دې ډېر قیمت ورته تمام شوی نو دا اوس پورې دا ځنګل نه خطر دي په روانې ګورو چې کړه ختمېږي مال چې راشه دې مرګرو ته وخو او تاسو هم ځکه چې دې خوند واخلې دې انټرټینمنټ دې واخلې او دا ځنګل ګورو د سیده چې زه بیخي نورم لري دی کنه د سیده زیات دې د سیده چې زینو دا ډېر زیات وګد دې خو زه دلته تاوي کومه او دلته را ځنګل ختمېږي د کې د سر باندې دی بل کور دی دا تقریبا مونږ یو 2 کیلومتر مزل خو پکړی غن په دلته دا بل کور راغلو او دا دین علاوه بل لسم نشته دا څنګه د دې کې ختم شو خو خاصي د لري تل دی غن زه کې رائټ تر تاو شوم رائټ سایډ ته چیرې ختم شو دا وګوره دلته بارې به دی لګا نو دا یو شورت ویډیو و نن خیال ساتي له ما